پکڑے میں استقبال کے نئے وزیر زخمی وزیر نحمده ونصلي على رسوله الكريم بسم الله الرحمن الرحيم زو پټول ناوال محمد چکی مشرون دی بیا ور سره غج بنون چه دې د ډیر انتظار د ډیر لره ځاین ارغلی دی د دغه ټول ډیره شکریا ادا کوي دغه خلق چې د جلسه تا د چا په نومه باندې راغلي دي هغه ملي مشر هغه ځوان مبارز هغه د دغه غورځنګ مخکښ منظور چې دغه د په پېښور کې شوی و او د دی خان جل تروبار ملګری ورسرا چې کیم نور ملګری دی لکه مرن بیرام شو قسیم اچکزار شو حنیف پشتین شو علمگیر شو علمزیب شو ورسرا پا بیرین که گیلمان وزیر چه دی دی ولی دی در خال چه توم را دی دی پا دیر اکلاک تکی بگی پتلک کا پشتوک سے اور پتلک غرط سے گندنا کو مگرے ہلو مگرے دلتا متظم یا مگرے اولان چنان دمیز ستر مشر منظور نشتا اخری تقریر بیتوی تو میرا بانی لکا چلشتی گزارا یا سرا و کم اختلا جب سرا نستا گزارا مادر دنیایی همون تاویر چه پا بگیر شه چلو سرا ایتسی پا چه تانه کسی مخت دا پکشتی مگر یه دنن صاحب حکومت چه ده گرونش فردیر روی ده ده مرگی دو تکشه یه به وجود ده ده خلق ارتاک ده خلق چه پیسی ندی ورکره چه زکوت نده ورکره بداد چه دیر خلق دازه دای چه ده ده هر جلسه تا مزدیره رکو و تا مزدیره ده نده جلسه تا زون رو رسوی ده غیر بگیره دغه کوم سره محبت دی دغه ځوانونه چې کوم تکلیف لري دی دی یا دغه خوره چې موږ ورته وایو چې مردو او دا د کی په جوړولو او تورولو یې دو دا دغه مور بدلا او خلی کده د نن مزدرا کو کده د نن مزدرا کو خو هغه مور ته پیغام ورکوي
زدار سین او تارک کاؤ زپ زون بنا خلاب آؤ خود تا چه پا غلام آئے تا چه دا بلتا نکاح کئے تا یغا پر پاران پا مو بنا کسام بے چه دا بنا نازو دا کریے نوی مگر یہ تو توستا پاتشتا نیز دا پشتین پا وطن کے آگا کا خبر پشتو خوادو آگا کا وقتی نہیں پاتا دو آگا کا جنوبی پشتو خوادو دانیش دغه ریاست ته مطالبه کی دغه ریاست ته ریاست لا غوښتنه کی چې دا د پښتني وجود چې ګل په دوه په باندې باندې کټ شوی دی دا هغه وجود دی یو کو دا څه نه چې بل هیڅ د خلک په خپل باندې چک شو دا وجود یو کو مګر دا غاسه نن په کلاسیک کې پښتنه دی میں دے گا پشتنی دے حقوق خبر کئی نان کپا سعودی عرب چی دی میں دے گا پشتنی دے حقوق خبر کی تپا سعودی عرب سے پشتنی تارام نشرا سوالائی تپا کراچی سے پشتنی تارام نشرا سوالائی چی یہ کاروبار دو چی یہ سیاست دو چی آور تا زود وقت دری وکو چی چی پر اپا دا کور نکو تا مزدیت دا کور رو تا مزدیت تانا بعد رو تو دا وطن نا لے پشتین کا پا پنجاب پسین یا نور مرکینا چی دائی آ پشتین پا خپل زوی بنے مزدیتی جی مگر یہ دا غاسے پا دا خورا بنے یو بل جنگ را ہوندائی زخپل خبر مختصر دا تکا زگا چرا خالکو لرے لرے وطن تا چی دا غاسے دا پشتانی پا خورا بنے بل جنگ را ہوندائی نیش پا دا جنگ بنے غری نشی پا تکرلائی یلے چھ پتا پیر جان نی نہ بولے چھ مس کر اگلی پتا شول یہ نہ نیز دا پریاش نہ دا مس کوری نہ پرشول نہ دا مس بازوری نہ پرشول نہ پچ پشتی نہ بولے مس لاگر کرنی ا تا تا گوا جاوا چھ اگ جان تا مس ادو غلی پتا شولی اگ تا پاکستان چھ تا گو مس وتا چھ پرزا ا بانیون دی نہ پیسی بل تا چھ دور تا پفاگ چھ تا گو مس وتا دے دے نورل چھ دا پایل دی نا پیجی دا پتا تاری مفتان دی دا ہم پر دی دا جاہل دی نن وشا پتا وطن کے چک پی ذات کے پوتا شا دا غاسے بیج وقت لائی چھ دے بل جان مخا دمیش پا وجود پا مدلے لے دمیشو سری نا کٹ کیجی نیشو دا تو پنکی نا تا چمری یا تو جو زینا نا پریج دی کمیش دا جان کے زیادات نرہ کری بلدرے دا غاسے ملدرے نن نیز خصوصا د پښتنو کاروبار تباه دی که تو سی وکسې په دا مځکه بنې د پښتنو کاروبار نشته آ دا نه دو چې په لاهور کښې کاروبار نشته آ دا نه دو چې په کراچۍ کښې کاروبار نشته آ دا نه دو چې په فیصل آباد کښې کاروبار نشته د میز د کاروبار غټه وجه یو خو پردی جنګ دی بل د افغانستان سره چې میز کښې ملیارې باندې تا بنې کاروبار نه پرېږدي میز دا ریاست ته وایي چې د افغانستان څومره لیارې دي دا پر تا ګور تا کېدې دی که سړی کاروبار ازود کا چې میز ازوده تور بنې کاروبار کړلی شي چې کله د تو خوره ته کاروبار وشي تا په خپله خوره بنې ودول شې اختیار د تو شي مضبوط د تو مضبوطوالی د چر وشي او د تو سره دولت سرمیار وشي نن ته لاهور ته ویلی شې نن ته فیصل آباد ته ویلی شې نن ته کراچۍ ته ویلی شې ویلی چې ورته پیسا کړو زه نن چې دلته تویري ته ګټه په سعودیا کې تویري ته ګټه هغه په لاهور کښې په کراچۍ کښې په بجراواله گجرات پس فیصل آباد کے شکاو ویرا چھ نمو پخورا بنا امن نشتا ویرا نمو پڑی خان چھ وچھے یہ میش خان کا محنات کرو دائی یہ میش خان کا محنات کرو دائی زی کسام کرو دائی شو زی پرشتوا سر رو دائی شو چھ دو دگو خان کا پانا غربت چھے ایوائی وا چین چھ وچھو لورا ہم ملا پہ جرا کریے دو ایوائی وا چین چھ وچھو لورا دا ملا پہ دا خپل کور پیسه چلی دی دا عیسه تو ته خلوص نه دی غځولی چې تو ته روز غځولی دی پنډه غاز یې کړی دی
دا موږ ورته وایي چې که ته نن په ترانسپورټ کښې ظلم کوې، که ته په چینجي کښې ظلم کوې، که ته نن په کاروبار باندې بندیز لګوې، دا وایو دا اوسو ته چې دا سړی درځي چې زه په جواته باندې د تو په دل تر تاګ باندې پابندي لګوو. ملګری په دان آباد یمیز و بل کدامی نیسال او ترا حالا کومی نوی چه کم کومی نمز لون دی چه حالا کومی نا حالا که بلوش نای حالا که سرکار نای حالا که مجر نای حالا که تندای نای حالا که کشمیرای نای حالا که گلگت وانستان دی یا د بس پنځه پای دی په دغه بادو د میز رسونه او هغه کوي میزایده ورسره رسونه بلو کوي د پنجابي هغه استعمال د پنجاب پایه بلابسته طبقه چې دا ټول ناکو قومونه ورغبل کړي دي یغو د ظالم لوس به پرې کوي او د ظالم سر به تسکوي او دا موږ قومونه د نازدلي ملګري اوبان ملګری نیز بیا هدا ته وایي چې دلته ډېر قوتونه موجود دي، هغه که د چین په صورت کړی، هغه که د امریکې په صورت موجود کېدو، دلته څو جنګونه وشول. یو جنګ چې انګرېز دلته راغلی و جنګ یې وکړ، پښتین یې بربود کړ. بل جنګ چې ریس افغانستان ته ننوته جنګ شروع شو. بل جنگ په 9/11 نه بعد چې امریکا افغانستان ته ننوته جنګ یې شروع کړ. بل د امن جنګ، هغه جنګ چې د روسه پورې میش په مضبوط وي، د روسه پورې امن روسته، هغه جنګ د پي ټي ایم جنګ دی چې دا ټول قوتونه هغه جنګونه چې دلته دلته لوستلي دي، دلته کاروبار په کړ، پي ټي ایم د توسه غوندې خلک روایسته، دد په لکینه په ردینه ډالر پرې لګول، خو جنګ یې سوړ نه کړ، بلکې جنګ یاد زود شو. خو پیتیان چې ووته یخ دوه درې نارې ولګولې، یخ څه ورته وویل، یه چوده شدګل دی هی بلا ورته وویل چې لغه او بر بلا ورته وویل میژ ورته وویل چې جنګ توسو ته وایي چې نه به غوړي جنګ په داسې رکر ووته. نن هغه لکینه رګینه بلان، هغه خلک چې مړه کېدل، نن په ازوده توګه باندې جلسې کېږي. توس وینه دا جلسې دلته موجوده دي، توس وینه چې بخوب به خطر باندې چې مخته پنځه ملګري په یوه ځای باندې نه شول کېناستلی، ویل چې کله څوک مړ کړو بیا بام د مکافه وشي. خو پي ټي ایم دا جرات وکړ چې نن په لکینه باندې خلک روشي په یوه مجمع کښې تنګ شي. ملګری زه خپل تقریر نه درته وځوم، خو دا یوه یودا وسوتې دا یوه یودا وسوتې چې نیز دا د امن څیره دا غوښې پي ټي ایم سر ته نشي رسولی. دا سره هر هغه پښتین چې دی د دغه خوړې بچی دی، هر هغه پښتین چې په دا کوم باندې زړه بدېږي، هغه مظلوم قومونه چې په ظالم نه دلته مظلومان شوي دي، د ظالم په خلاف باندې راووځي، هغه ټول قوتونه په یوه ځای کېږي، پښتینه په یوه ځای کوي. نو دغه پانګه، دغه بستره، دغه غوټه، دا میز مشترکه تور باندې ټول پښتینه په یوه ځای باندې اخلي. او زه امید لرم، زه توقع لرم چې دا تور ټول پښتین ته یوروي. زه اخر کې بیا یوه خبره کوم، نو دا تقریر چې دوی به داس نه ووایي چې د علي په سوچ څه تبدیلي روغړه، دا صرف علي دا صرف علي د منظور پښتین د ګرفتارۍ سره محدود دی. کاري بلته که سام دی چې د توپ کنډ په نو دا درمات شي.